السلام علیکم فرینڈ څنګه یې خیر امید لرم چې خبر وي خوشحال به وي نن دا ویډیو چې کومه دا څنګه چې تاسو پته ده موږ په کلی کې کی پی ایل خبرې پریمیر لیگ نن فائنل میچ دی نو موږ روان یو هغې ته نو ویډیو کمپلیټ واچ کړئ چې څنګه هلته ورسو تاسو سره ملاویږو لیټس ګو پاجی فرینډ نو زه روان شوم اوس کلی ته او ما سره لاره کې زرام کلب چې کوم بیټسمین دی ثاقب اوپننګ بیټسمین هغه سره ملاو شو زه ګورم دغلته دا دی ثاقب څنګه تاسو نن فائنل میچ دی ها څنګه یو به ده خیر دی فائنل میچ مونږ نن الله شکر دی بس بیسټ اف لک او فل سپورټ ته تاسو ته او میچ به ګورو زه ورځل ته ملاوی جو انشاء الله ثانک یو سو مچ कारी الله وبركاته څنګه چې تاسو ته پته ده چې کلی کې کی پی ایل شروع نو سمصرفیاتو په وجه چې دی نو د هغې فائنل لاسټ میچ پاتې و هغه لیټ شوی و اوس چې کم دی نو د نن اتوار ریس د اخیری لکه کم فائنل میچ دی نو هغه دی زرام کلب او زرام کلب دی وابد دی ټیم مشر څه نوم دی تایید کلب والا نو هغه نن میچ دی تاسو کتای شئ ګڼ تعداد کې مشران کشران همزولي ټول راغونډ شوي دي دې ویډیو کې به تاسو وګورئ او بس ویډیو اخره پورې موږ سره وګورئ خوشحاله و آباد اوسئ وسلام دا اوس ټول ارینجمنټ وشول کوم چې ګیسټ یې هغه لپاره چا انتظام هم شوی دی تاسو کتای لږ غوندې ناست دی دالې ما کی پی ایل بارکی کی پی ایل بس الحمدللہ اختتام ته دوله دی او یو ډیر ښه ټورنمنت و شو خدای دې تنظیم یې ډیر شکر گزار یم چې دومره ښه ټورنمنت یې ارګنایز کو او نوجوانان چې ری انجویمنت ته پرېوا موقع ورکړه کی پی ایل کا پہلا سیزن فائنل ٹاکا وادی خورے میں سلام کرکٹ کلب اور ٹائم سٹار کے درمیان کھیلا جا رہا ہے ٹارگٹ ملا ہے سرام کرکٹ کلب کو آٹھ اوور میں 111 رن محترم میں یہ جی ونر ٹرافی ہے رنر اپ ٹرافی ہے اور باقی کے ایوارڈز وغیرہ جو ہے نا وہاں پڑے ہیں کریں گے عبد دلت سامنا کریں گے شہر یار آئے ہم مشکور ہیں محترم شیریار آؤٹ رن آؤٹ محترم شاہ رحمان کی طرف سے چیئرمین شاہ رحمان کی طرف سے ڈینجرس ڈیلیوری بائے علی نظر ثاقب دھونی کو بولڈ کیا اچھی وکٹ حاصل کی زبردست وکٹ حاصل کی علی نظر نے اور لاسٹ اوور اب ایک بلٹ کا اچھا فیصلہ تھا ثاقب دھونی کی وکٹ حاصل کرنے کے لیے علی نظر بولا ہے آپشن نہیں تھے اس کے پاس بولنے کا پانچ اوور آئے اچھی بال اچھے رن کے لیے کھیلے ایک رن حاصل کیا ہے کھیل کود میں بچ رہا ہے یقیناً
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوق چې دا کی پی ایل ټورنمنت سره مخاطب دي ټول ته سلامونه کوم او یقینا چې تاسو هم خوشاله یم موږ ډیر خوشاله یو داسې پروګرامات چې په دې کلی کې کیږي د نوجوانانو د سرپرستۍ کې کیږي دا یو ښه اقدام دی دا ساقي السلام علیکم دادا دا کی پی ایل اورگنائزر دلا سویل غواړی تاسو ماشاءالله اول خو مبارک شه چې هغه په خیر خیریت سره فائنل ته راورسېدو انشاءالله بالکل انشاءالله پروموټ کوو موږ بس تاسو ټول ته دا ریکوست دی موږ دا چینل سبسکرایب کړئ او موږ به نورې ویډیوګانې هم بالکل جی تاسو هم سبسکرایب کړئ ټول به سبسکرایب کړئ دغه نن چې ان ایکسپلور ځایونه دي موږ ایکسپلور کوو ټول کراؤڈ چې کم دی هغه رالو گراؤنڈ ته ډېر ایکسایټیډ دي چې کم تائید ینگ سٹار سپورٹ گئی اورگنائزر آف کے پی ایل گیم دے کلی نہ ختم نشی وہ گیم ہر بل گیم وی تو مجھے اوس کار دسو تو مجھے او جے دس سو کہ مجھے اون تیرے وچ چھی او دا کے پی ایل سیزن 2 اگے آغاز ہم کے نظام ہے انشاءاللہ کم چ محنت دے آغاز آیا نہ دے لاں شروع کیا لیفٹ ٹائم اور لیفٹ ٹائم آئے اچھی گیم اور اچھا پلے چکا چین حاصل کیے محمد یاسین نے محمد یاسین کریس پر موجود ہے تو جانا کہیں نہیں ابھی کپتان میں کوالٹی موجود ہے جریانہ کے پیش کر سکتے ہیں تماشائیوں کے لیے اپنی ٹیم کے لیے اپنے لیے 13 بال 35 رنز بعد دی سیکنڈ لاسٹ اوور یاسین ٹو یاسین یاسین ٹو یاسین ایک اوور 31 جس نے 5 رن دیے پچھلے اوور میں اچھا اوور کیا محمد یاسین نے اس کا پیسہ پلٹ دیا دوڑنا شروع کیا آئے گیند کی بیٹ ہو گئے امجد گیند کریں گے امجد بیٹ ہو گئے کھیلنا چاہتے تھے تو یاسین امجد تو یاسین امپائر کا اشارہ کہ وائٹ بال ہے وائٹ بال Another boundary. پیج لائک کئی دا سرا ضرور او کے پی ویڈ سبسکرائب کئی ضرور دا لائف دا سرا شیئر کئی اے گیم کی اور ایک اور چکا یا یاسین اقبل ہاف سینچری مکمل کا بل بال تو چار گیم میں 20 رن بن چکے ہیں ایک بال 3 بولنگ سائٹ پہ منڈے شروع کا او امجد وے گاٹو ڈرائی کو میجر وے گاٹو
درام کرکٹ کلب مڑا کراؤڈ پریز ہے ویل ڈن یاسین بعض ایکٹیویٹیز ہیں زم چلا ہر دو میچ کے بعد بکار دے اور زم ان شاء اللہ اسپیشل زما تاسو ته کمیټي کام ورتا ہو کہ کیمرہ دا شیرتا ہو کہ دسا بار سب ارو ہوتا کرن یو کھلاڑی تے اور ہم داد دیتے ہیں شیراز خان کو اتنے اچھے کھیل پیش ہونے پر شیراز خان کی ٹیم کو سلام کیجیے سابق چیئرمین آف کامرس پریزیڈنٹ محمد ریاض خٹک ثاقب دینی سے مل رہے ہیں مسافہ کریں گے تائید سٹار کے کھلاڑیوں سے دی نواب لا دے پہ چسولے ٹیمان دیش پر آگئی کیپٹنان ہوتا 1000 روپیز انعام دے ہر کیپٹن تھا جو پہلا یاسین تو خواست کام چراشی اعلان دی اصول کی دے دے پر علی نواب تو خواست کام چراشی دے طرف آرود تو چر دے کیپٹن سعودر عزیز تو خواست کام چراشی و اخپل اعلان دی اصول کی 10,000 روپے سردار بری اللہ دے طرف نا سردار وصال خٹک دے طرف نا انعامات دی زو عبداللہ تو خواست کام چراشی دا انعامات ویر کی کیپٹن یاسین 3,000 روپے انعام کیپٹن یاسین ولیلہ اللہ تو خواست دے چراشی کیپٹن یاسین دے پر 5,000 روپے انعام ولیلہ اللہ دے طرف 1,000 روپیز عارف خلق دے طرف نا کیپٹن یاسین کیپٹن یاسین تو خواست دے چراشی سمیر اللہ دے طرف نا زبردست پرفارمنس باندے منیب خٹک تا 500 روپے اعلان ارباب ردوان صدر خٹک فلائی کمیٹی دبئی چے دائنا مرگئی چیئرمین شاہ رحمان لالا ارباب ردوان دے طرف نا زبردست برا ہوٹل کار کی جی نند نا سلطان کوش امین دی طرف نا چھ پیسے سنبھالے کزان سرا اور یہ نو امام دے بل محترم ریاض لالا دی طرف نا وینر ٹیم کا 10,000 روپے ادارے نوپ تا 5,000 روپے کمیٹے تا 10,000 روپے میں بخ دی طرف نا تمام سکولوں کی جکن اور سپورٹس کئی تمام سکولوں کی خبر ہے کہ لاغی دی پرا اسپورٹس کی دینا اے بخت ریاض دی طرف نا کلبنگ کو تفضیل رہو کھو علی نظر اے چرمین سے دی طرف نا محترم شاہ رحمان دی طرف نا علی نظر تا 1,000 روپے انام تخبہ لنگ بندے اے یاسین تا ہم 1,000 روپے انام اے چرمین سے دی طرف نا کیٹونا تعلق ساتھی خود خورا کلی سے ڈیر زیت مینا محبت دے مجھے پر فیس بک اکثر کا سٹول بھی نہیں اگر دے طرف نے اسپیشل انعامات دی دے انعامات ویر کا اور پر ازا فضل آیات تو خواست کام چراشی دا انعامات ویر کی پدی ٹورنامنٹ کی جو ٹول نے سیوا رنجن چا کری آئے دے پر 1,000 روپیز انعام دے دا ایوارڈ دی ثاقب دونی
ويكيت اخستي 14 ويكيت هولدر مقصود شهزاد پدی ٹورنامنٹ کی چ سیوا چکی چاوالی دو کسانو خدا عزیز دن دل دن دوری ساکب دوری میل اف دی میچ ایوارڈ زی یاسین کیپٹن یاسین اوکے فرینڈز بس دا ایونٹ ہو چتا سو انجوائے کو ویڈیو باندې کسو کمنٹ اٹین شی وی نو لائک کی دا ویڈیو سبسکرائب کی میرا چینل ان شاء اللہ ملاوی کو بلی ویڈیو کے دا اللہ پامان